سترګو کې ساور کړي خپل خپل عزت کې بسر غاړم ستاد مینې ډاډ ګرانه زمانہ دا پکا ساغستو سیس مې وګڼه یو ځل زړه خو مې غواړي چې زه د هغه ریحان خان دومره ټوکړې وکړم چې څومره تاله زخمونه درکړي دي که نن مې ریحان خان والو نو تماشه خو به زمونږ جوړېږي که نه بچیا د قبر نه به یې را پیدا کړم او په کینچانو باندې به یې دومره معصوم چې هغه حاجده والده دا غزې نه راشم واپسې دا چې ستاسو سره ناست دی که نه دې ته ووایي چې خپل زوی راولېږي ما دلته د پاسولو لپاره کشر خان دلته نشته هغه کشر بیبي مشر بیبي کلي ته رېږلی دی قسم درته خورم اکسیډنټ وشو چېرته څوک سړی خو دې ونه وژلو اوس څه غواړئ تاسو که تاسو زما په ځای وئ نو څه به دې کول ګورئ زمونږ ټولو په هکله دغه ښه ده چې چېرته کینو په دې فیصله وکړو سودا کول راغلی یې نه نقصان ډکولو راغلی نقصان څه شوی دی زمونږ تاسو ته څه اندازه شته که تاسو سره داسې شوی وی نو بیا به خبر شوی وی که د واده په جوړه کې ستاسو لور داسې جوبر شوی وی نو بیا به مې تاسو نه تپوس کړی وی زمونږ د خوشحالۍ سره سره خو زمونږ عزت هم خاورې ایرې شولو په دې نه پوهېږو چې وجاړو که د خلکو نه سترګې پټې کړو ګورئ حافظ صاحب هغه دا خو او مام دغه ویلې خو سوی ورته ډېر ناقابل تلافي نقصان شوی دی خو څه نه څه کمپرومایز خو کولی شو که نه مونږه کمپرومایز ښه ټکی جوړ کړی دی انګریزانو څه کولی شئ تاسو چې څه تاسو ووایئ څه ویلی شو مونږه تاسو دا کولی شئ چې هغه کس دلته کې حاضر کړئ زما لور سره چې څه کړي دي که نه د هغه سره هغه وکړم هغه واپس یې بوځئ په هغه حال کې یو منټ حافظ صاحب کېدای شي تاسو ته معلومه نه وي هغه هلک هم د جنۍ نه زیات په ښه حالت کې نه دی د هغه هم اکسیډنټ شوی دی هغه هم دومره خوږ شوی دی او خو د هغه د ځیګره پورې زموږ د غوسې اور لا نه دی رسېدلی او نه د هغه په سترګو کې هغه ذلت بېعزتي هغه څه ښکاري چې کم مونږ محسوس کوو ګورئ حافظ صاحب په دې کې یوازې عجیز د ریحان قصور خو نه دی که نه هغه خو په سړک باندې روان ستا په لور باندې اټیک خو نه کړی که نه د غوسې هغه لمبه چې کومه د هغې ځیګر ته رسېدلې وه د هغه هم د ډیټیلز نه خو خبر یې که نه که تاسو ته نه وي معلومه نو زه درته ووایم زه خبر یم چې زما لور څه کړي دي د هغې غلطي څه ده د هغې ناداني څه ده د هغې غلطي دا ده چې هغې خنزیر لی په پاکې لوښي کې اوبه ورکړې بس د وړکوالي خواږه ملګري د یو بل دشمنان یې جوړ کړ لام تاسو هغې ته نادانه وایئ بیبي څه ثابته کول راغلې ته دلته څه ثابتوئ زما حجر په هغه جنکو کې نه ده کم چې تا ته خوا دې خوا مخکې وروستو ښکارېږي هغې له خو ما چرته د حرامو نوړی نه ده ورکړې هغې حلال پیسکلي دي ګوره حافظ صاحب زه دلته څه ثابت کولو نه یم راغلی زه خو بخښنه غوښتلو راغلی یم خو څه خلاصولو راغلی یم نو د دې دپاره ښه به دا وي چې مونږ راځئ په غونډه به کینو خبره به وکړو راځئ کینئ هغه کس دلته حاضر کړئ ځکه هغه وهم مړ کومه پانسی کومه که پولیس ته حواله کومه
دا زما خوښه ده. حافظ صاحب ماشاءالله تاسو خو ډیر دیندار انسان یې. مونږ ټول نه خپويږي تاسو. هغه سوي ورته د قصاص او د دیت خو یو اپشن دی کنه. و بیبي هغه تاسو د کارکون لور نه ده چې تاسو به پیسې په مخ وګرځوي لاړ بشئ چې بس ته نقصان تاسو پوره شو. ګورئ حافظ صاحب په اوچت आवाज بس تاسو انسلټ کیږي. خپل आवाज هم ښکته کوي. زه وایم کنه په ناسه به فیصله وشي کنه کې خو نه کنه. و بیبي ته ځه تاسو تللی شئ دې ځای نه. زه د دې نه هم اوچت ویلی شم. ځئ چپ شه. پرېږدئ ما حافظ صاحب پرېږدئ ما. زړه مې نه مني دا خبره. د هر څه اورېدونه پس هم زما دا نه مني چې دا هر څه کولی شي. ما به دا ګڼله نافرمانه یې بدتمیزه. خو ته خو بد کرداره وختې زلیخا. نو ولې غلطه ویمه څه چې څوک هم اوري هم دغه به وایي. تاسو واورېدل چې هغې ښځې چې څه څه یې ونه ویل د دې په هکله. ته غلی شه. مړې ستا په زړه به څه کینچیانې چلېدلې وي. زما دې ځیګر سوری سوری کړه. زړه مې غواړي چې ودې وژنمه. بس که ته څه وشو؟ ما کله د لاس نه نیولې ته د کوره ایستلې وې چې تا خپله رشته د ټولو لپاره د داسې سړي په مخ ولګېدې. څوک به راځي اوس به دې پسې څوک هم پاتې نه شو. نه دې سره نه موږ سره یو رشته هم بچ نه شوله. تا ته څه ښکاري اوس به هم راځي ستا جنج. اوس به هم راځي چېرې به هم نه راځي څوک به هم نه راځي. زړه مې غواړي چې دا برېدله خفه کړمه. پرېږدئ چې څه وایي ونه وایي. سفر پریوزي ما دې خدای په تا پوره کړي. د خپل د پلار د عزت خیال به مو دې ساتلی وی. خلک یې څومره عزت کوي. کېنه څومره په مالت کې د ده په عزت دی. خلک ډېر په احترام یې نه واخلي. اوس ستا په وجه کومو خلکو په ما به سوټی راواغسته او راغله. داجي تاسو ما معاف کوئ. داسې کومه سزا ما تعالی درکړله چې زه اوس تا معاف کړمه. کومه سزا ما تعالی درکړله چې زه اوس تا معاف کړمه. مړې اوس خو به تا په دې دنیا کې هم هېڅوک نه معاف کوي. نه به دې کوي په دې دنیا کې څوک هم معاف. زلیخا کېنه د الله دپاره کېنه. اوس به ټوله نړۍ په موږ توکي. زموږ کور مخې ته به ولاړې په موږ به خنداګانې کوي. چاته د مخ ښودلو لایق پرېښودو تا مونږه. ورته مړه شوې ولې نه وې. زه خو وایم چې ته مړه وې. بس کېنه غلی شه. بس غلی. दाजी न उचतई टेलीफोन. बया मिलाऊ का. अस्सलाम वालेकुम दाजी. दा खबर हो कई. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. دا څه وشو خان جی؟ اوس څو ځله به ته تپوس کوې؟ دا څه وړوکی شانته اکسیډنټ نه دی. څه وړوکی شانته اکسیډنټ نه دی. ځکه خو مال ته ستا خواله لېږلی دی. همدا خو تپوس کوم ستاسو نه. دې دلته تاسو ولې راولېږو؟ زه دې کوو خپله خوښه یې وه دې لپاره. یو معمولي شانته به یې وه پروس کال او تاسو دلته نه اوچت کو خپلې بلې ښځو له مو لګولو. او زما اوښ کوم ایثار نه کو دی.
هغه وخت د ډنګي سیزن چلے دا یریدلو ما چې سبل چل په ونشي خو وس زما زړه یریږي خان جی دا هغه حالت دلته ایساریدو والا نه دی بس ستړی شو استامینا ها دا هغه حالت ټیک نه دی د دلته اوسېدو قابل نه دی هغه وای زه واپس دی دلته نه خخا ګورم چې څه کول دي تو ګوره هغه اسه به سا پریشان نه کې غلطه مې وکړه چې هغه مې حالت ولېګو هسه به ستوب هغه منګک نه ویری دی خدا هغه پلار یو هاتی دی خانجی هغه د یو منګک په شانتي زوی نظریږي کپا ایسارولو کپا هغه باندې څه شوی وینو دا ماغه بیروکراسي ده خانجی چا چې خپل ټرانسفر ودرولو ستاسو وزارت بدل کو ریممبر د حافظ الیاس او داغه د لور نه خطو بیغم اوسه پدې ځکه فوکس وکړي مور تاسو په اسی به څه شک کوي کارهان نه سړې مرشوي وکنه نو د اجي د پاره څنګه خبره نه و نه شیناز بچره هم په دې حالت کې ریحان دلته نه وراله غلي هغه خو یو معمولی شانتي پته به باندې دی دلته نه بوتلو هغه څنګه را لګلی شي یا مورې الکو ځوان شوی دی هغه نو څه خداجی را ایسارول شي نه داغه خزا هم په دې سوچ خو یریګم خانجی به د کومې د نیمش په اوچچی او د دلاره کی با خطه ودرېږي د کشر خان مرګري راغل دی بیبي جی راځه شایان بچیا रेहान बचिया कारी दे उदा दे तके न शयान बचे रोटी मुटे उखरा तरागे पतेम राविखशी नजो हम दलते हम दसरा रेहान बचिया उगरा सोक रागली दी सो शो जोया तदी पेजने नसा د 2 کالونو نکارېګم زدتا چې کله بم یوازې راتلو ما به تستا تپوس کو ویلوي چې ډېری نخرې شوې داغه اوس په کټونو باندې اغله خوب نه ورسي د سوچا غوړو په پراټو باندې خېټه خرابېږي ستا همداسې د زویا تاسو ته سخکاری داسې خو کې دی نشي د عادتونو خو خراب کړل هغه ښځې خو ته خو د دې ځینې بیا هم د دې ځښکارې
ولی برو مور ته دې دروغ ولې ویلې دي؟ رښتیا دې ورته ولې نه وې؟ ګوره شایان زویه، دی اوس هم ما سره دروغ وایي. ګوره څه حال یې جوړ شوی دی ده او ما ته وایي چې وړوکي شانتې اکسیډنټ شوی دی زما. هیڅ نه دي شوي په ما. هم دې تپوس له خو راغلی یم. ته هم دروغ وایې زما سره؟ رښتیا وایه څه شوي دي؟ په رښتیا وایه آخر څه شوي دي؟ ووایه شیان. مخکې رامن دې چې وسکئ. خپل د لاسونو بیا ته حل ویم. راوړم چې ستا دپاره. مورجی څه شوي دي شیان؟ ووایه که نه څه شوي دي؟ ووایه که نه څه شوي دي؟ هیڅ نه. हेलो जी अस्सलाम वालेकुम दाजी. वालेकुम सलाम. ما تاسو نه دا تاسو کو چې دا د ریحان څه کښاله ده. ما ته خدا دا خالی اکسیډنټ نه ښکاري. دا هغه مرګره دی کنه شایان. او جی دې به غیرتا د هغه چنغله په کینچانو باندې جوبل کړي دا او تاسو بده جوبل کړي دا چې دا هغه جنې سخت حالت خراب دی. شایان د هغه وجلو لپاره لکه د لیوانو په شان ته ګرځي. راځي ما سره. ګوره برو زه شاشه برا ریحان شایان داونی ساته شایان بریک دا درته ویم دا اونی سای دی وینې سای بریک دا اونی سای دی وینې سای په بلا کمره کې بند کړی دی او په دلم په ګولو باندې زه بوځي په دلته نه راځه مخکې شه بوځي شابه پرې ما ګورئ رکیه رکیه ریحان پتا څه شوي خو نه دي؟ نه رکیه ټیک یم څه شوي خو نه دي؟ نه پرېږده ما براشه که نه براشه او په قراره نه مور لاړه. ټول چمرا ورسېدل تا خدام ملته به ورشي ایثار به کی خلک هسه یو خبر خوستا مور صحیح کوي
چم والا خوم تپوس لا نه راځي معلومات لا راځي दादी هغه ښځې څه ویل د هغه میرنۍ مور داجی راته ووایي که نه څه ویل هغې نه دی اورېدلی ما د هغې بکواس زما په کردار به خبره کړي که نه هغې بچې ما وویل که نه چې ما د هغې بکواس نه دی اورېدلی दादी تاسو ما د مور په شان بد کرداره ګڼئ نه زما د خبرې جواب راکئ که نه نه بچې که ته هغه دغسې وې نو په دې حال کې بدل ته نه وې پرته مصیبت دا دی چې په دې خبره بل څوک زه نشم پوهه کولی ریحان خانه زبتا پریک ندم ریحان خانه بار راشه مخی در راشه پریدم سردورتا رین پریدم پریدی دی بی بی جی دی بلکل لیوانی شوی دی دومره لیوانی نشی که دی چې په مور لاسو چت کی ولی بچیا بچای چې تل ځان وجلو دی هغه وجل ولی غواړي وایا داسې کم قیامت را پیښ شو دیزی پوری جو ستاسو زوی راوستم هر څه د برباد کول تکي هر څه دا سوي شیان ریحان زتانه تپوس کوم دا کمی خبرې کوي غالک ریحان زتانه تپوس کوم دا سوي غالک وایا ما ته وایا چې هغه دا سویل سوي بغرته دلته راکا د مورې راکا مورې څه چلو شو راکا دلته راکا مولا مورې پرېږده څه چلو شو در باندې بغیرته تا ته شرم در نه خو چې داسې کارونه دې کول وایا تا ته شرم در نه خو وایا خدای د پاره مو پرېږده مورې خدای د پاره پرېږده مورې مخکې نه ډېر وهل خوړلي دي دا تربیت کړې دی هغې ښځې ستا هیڅ قابل یې پرې نه ښودې ته زه پاسه او ورک شه د دې ځای نه زما د سترګو د مخې نه لرې شه روکه دا مخ دې ځه وڅه وشو مورې هغه دروغ ویلي دي تا سره او تا خبره رښتیا وګڼله زه ویم هغه رښتیا ویل د هغه لهجې او د هغه سترګو په چغو چغو یې رښتیا ویل هغه
मड़ा हुआ कना यार, बकवास से कोल दरो हुए लगा। बड़ुकिया बड़ुकिया, बाहर पुलिस रागल दे खान जी। ګوره راجدا، ما ته هلته هغه د پوهېلو دپاره لېږل وې، رایټ؟ تا الټه د هغو سره جګړه وکړه راغلې. او جی ځکه چې زه د هغه مېرنی مور نه یم. نو څه غواړې چې هغه قاتل جوړ شي؟ او دومره غیرت خو پکار دی په یو سړي کې چې د هغه د ښځې طرف ته لاس اوچتېږي. هغه ښځه نه ده د هغه. د رښتینې رشتو دپاره د یو بل سره د نکاح د انتظار ضرورت نه پېښېږي. او څه رشتې خو دومره دروغجنې وي چې د نکاح نه پس هم د یو بل د عزت نه مخ واړئ. همدا دا دی، دا هغه فلمي خبره دي چې تا د هغه په مزغو کې اچولې دي. او څه دې جوړ شو؟ جاهل لیونی انسان، یو مجنون. شکر دی د الله چې یو خود غرض احسان فراموش انسان نه دی جوړ شوی. څه؟ ها؟ دا اورې چاته ته؟ ها؟ ما ته وې ته؟ ما ته وې احسان فراموش خود غرضه؟ څه ویلو شو ما ته؟ د دې احساناتو د بدل سزا ما ته څه ویلو شو؟ ته یو جاهله ښځه. اوکې غواړې څه؟ ته څه غواړې ها؟ چې زما زوی ستا د ورور په شان یو جنۍ پسې ووژلی شي، یا ستا د هغه د خورۍ په شان یو جنۍ په عشق کې هغه په دربار کې د خلکو پیزار سیده کوي؟ پیزار خو سیده کول پکار وي ملک صاحب، که هغه یو درګاه وي او که دفتر. ارمانونه هم داسې نه پوره کیږي. څه؟ دا څه وویل تا؟ اوس که یو ټکي م د خولې نه وویسلو نو زه جبه به پرېږدم ستا. وګورئ چاته تللی دی هغه، په ما او که په تاسو. څوک په غوسه کې په چا باندې په دو چیچلو لورځي. تر ننه پورې ما ستاسو د ښځې په حیثیت تاسو سره خبره کړې ده. نن مې د یو مور په حیثیت باندې خبره وکړه، نو ځکه زه تاسو ته نن هغه ښځه نه ښکارم. یاره ماله پیغور راکولو په ځای خپل زوی پوهه که پروفیسر صاحبه. ګنې نو د وجاهت خان د کور په ځای د هسپتال په بیډ به پروت وي. تر کومه پورې چې تاسو هغه ته زما زوی او خپل زوی د دې ځای نه هغه ځای کې غورځوئ که نه، تر هغه وخت پورې به هغه نه زه سنبال کم او نه تاسو. ورشئ وګورئ وجاهت خان ته چې څنګه ولاړ دی هغه د خپل زوی د جرم سره. او یا تاسو یې چې د خپل د زوی د مینې سره هیڅ چرته کې ولاړ نه ښکارئ. ته ما وجاهت خان سره ملاوې؟ جی خان صاحب، جی زه ګورم. جی واخله خبره وکا، د کور نه دی فون راغلی دی. زه چا سره خبرې نه کوم. یاره رورا تانیدار سپیشل پرمیشن را کړی دی. ما درته ووې که نه زه چا سره خبرې نه کوم. نننې شپه آخري شپه دستا دلته. سبا نه به په دې کور کې ماته ته نه ښکارې. ستا په شانتې بې غیرته انسان په دې کور کې هیڅ ځای نشته. هغې ښځې ته هیڅ څه قابل نه یې پرېښې، نه خو زما د کور او نه زما د غېږې. هیڅ نه کېږي ته اوس زما چې سم یې د هغې. سبا نه پس که ته ماته دلته ښکاره شې نو زه به پخپله لاړه شم دلته نه. دا څه خبرې کوي ته؟ مازغه خراب شوی دي سستا. ټیک ده، تاسو هم داسې وګڼئ. هغه به هم هغه ځای پاتې کېږي. ټیک شوه، بیا به زه دلته نه لاړه شم.
ستا زوی دغه کمبختې څه دښمني دی راوسته دغه سره هغه زما زوی نه دی چې د چا زوی دی هغې لی بوزه موقع ملاوه شله تا ته د کلونو پس دښمنۍ راوستلو یو مور د خپل اولاد په قیمت باندې بدله نشي اخیستی د چانه هغه چې دا هر څه کړي دي نه زما وینه ده او نه مې تربیت زه به هغه اوس دې کور کې نه پرېږدم ټیک شوه ته یو څو ورځو لپاره خپل رور کره لاړه شه زه ګورم ماله څه کول دي که زه د دې کوره ووتم که نه بیا به نه راځم خانجي خانجي وبوس کوي تاسو ته د دې ډېر جد دی سندازم دا چې شایان چرته کې دی انکل زه ورته فون کوم مسلسل خداغه فون بند راځي لګیا دی وات یو نو پتاړه کې بند دی هغه دا وخت داسي پتانه کې ولې بند دی هغه سې کړي دی پتانه کې څه کولو چې تا لګلو هغه او چې هغه کار هغه کړی وې نو یا به چرته هسپتال کې پروت یا ادیره کې پروت او حافظ صاحب تاسو یې ستاسو د سترګو په وړاندې تلو کنه کینچی پلاس او تاسو پرې خو دو ځکه چې ستاسو پځې وجنګيږي هغه نو بیا هغه تر کم ځای پورې وجنګېده زمونږ جنگ او رائټ اوکې د دې مطلب نه چې تاسو حوصله واغ سره حوصله نه دا ورکړی تاسو هغه داغه پوغم لاس یې خو دې دغه ته نتیجه سره وتلا سو کړل زمونږ بچي وای کنه نتیجه اقدام د اقدام قتل په کیس کې بند دی هغه د وجاهت خان په کور کې داغه پر ځوی باندې حمله وکړه هغه زړه مرګرتیا ونو هغه لګ لحاظ وکړل کني داسې خلک هغه خخ کې په پټو کې اون د سپاټ زړه مرګرتیا ډیره خزړه مرګرتیا دستاسو زړه مرګرتیا هغه وخت کم دی کې و چې زما په لور باندې قینچانې چلی دی اسک یو ډاکټر خپل لور ته پوسو کړه د دې خو مرګرتیا واغه سره سیکریټری صاحب په مزه لګا تاسو دلته صدا پار راغلیه مون خبردار کول راغلیه یا زمونږ اوقات مونږ ته یادول راغلیه اخر سره راغلیه اوکې let me be very polite and very care تاسو زمازوي پدې منس کې مرا کاږي پلیز ستاسو مونږ نه دی راخ کو دله اغه زما لور راخ کو د پدې معاملې کې د دې حال وګورئ دا چې پدې کم حال کې پرته د استاد زوی د لاسه ده I can see that دا خبره تاسو خپل مزغونه و باسي حافظ صاحب چې تاسو خپل جنگ زما یا زما د زوی په اوګه باندې وکي دا خپل جنگ دی د ملکیت جنگ دی زما جنگ خدای عزت دی زبې کوم وات ایور عزت غیرت ملکیت مسوای تاسو زما پکې هیڅ غرض نشته زمون پکې هیڅ کار نشته حافظ صاحب زه تاسو ته صرف دا ویلو راغلم چې تاسو زما د زوی سره ست تعلق مساتئ وس که تاسو داسې نه کوئ نو زه مرتضی ملک به دې جنگ کې شریک شم او you but stay away from my son و بس enough ډیر شوا پلیز گو ځان تسوي په مونږه انګریزي خرڅي راځي د دې سټ نو ولا سریه رو باسم کنه چې نیغه کم
زه به ډېر بد یم مورې، خو دومره بې غیرته نه یم. ستا لیدو له راغلی وم، ستا نه شاته پټېدو له نه وم راغلی. د الله پامان. السلام علیکم. راځئ کېنئ. چای ناشته دلته راړئ دیلا. جی سر. تاسو بشک دینه تاسو کوي سر. مونږ د وی آی پی ساتلو پوره کوشش کړې ده، خو هم دای را سره کوآپریټ نکو. کم ځای ساين کول دي؟ شان هغه به مانه خلاص نشي. تاسو واسي ضمانت کوئ؟ تاسو مال به 2 منټه راکړئ پلیز. جی ضرور. اندازه ده تاسو ستا خلاف چال چلے هغه attempt to murder. داغه میډیکل ریپورټ ستا خلاف کې دي شي، گواهان داغه خپل دي په کور کې تاغه داخل شوی وي، کم سے کم اتا یا لس کاله ته دنه کې دي شوی. لاسونه ما داغه په مخ کې ونیول، مینتونه مې ورته وکړو، بخښنه مې ته وغوښته. تاسو له دا هرڅه نو کول پکار. اخر دا هرڅه ته چا د پاره کې هغه د پاره چې چا کمپرومایز وکړو، قیمت وصول کړي دی هغه خلکو په خپلو کې یو شو سټلمنټ وشو. دا غوي ته اوس واه یوازې دیوالونو سره ډغري هیڅ په تیم جوړ نشي. مخکې ستا خوښه ده شایان، زه بهر ستا ویټ کوم. पुलिस केस दे जे कोर त څنګه بوزما؟ دا هسپتال دی، سو هوټل نه دی. بهر مریضان په قطار کې ولاړ دي. ما ته په 2 غنټو کې دا بیت خالی پکار دی. ما دا فیصله وکړه زب پاغه پرچا ضرور کټکوما. دا د کوټ کچېری جنگونه کړي دي پولې پټو او د خلاو میدانونو لپاره. په خاریه کې دا جنگونه د بل شان دي کول غواړي، خو زه تا بالکل افورد کولای نشم. ته زه د دې زینا اخر څه قیمت غسته ده تاسو زما د لاس سنډالو. ریحان خان یہ تو تا باندې دا هر څه سوټ کوي بیبي.